نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، أما بعد، تقول الأول تحصيل كونسل مردان طول أهم زمداران وشيرمينان أو دي هاوس بريزايدنج أفسر أو بيادة دي هاوس قائد إيوان جناب مايت الله معيار سيب نن طول لا طول شوي دلتا دخل له حقوق دا جد جهد والي سرا زه دا طول چرمینان و دا دی هاوس ممبران و پا خدمت کی عرض کوم چه دی وران دی ورزو کی زمین دا صوبه پا دیول بانده چه سم رهم چرمینان دی میرز دی دا غی مشترکه و اجلاس فایل شو پا کشاور که زمون مشر حمایت الله معیار صاحب هغې په هغې وخت کې په سفر باندې و د مردان نه تقریبا ټولو چیرمینانو او بابر صاحب دي د دوی په نیابت کې هلته حاضري کړې وه هغې کې دا خبره وړاندې راغله چې په کومو اختیاراتو باندې دی صوبایي حکومت سپریم کورٹ ته کوم اختیارات ښودلي وو او د هغې په تناظر کې دا بلدیاتي الیکشن کړې تر څو چې موږ هغه اختیارات خپل لاس ته نه راوستي انشاءالله موږ په بھرپور انداز کې خپل احتجاج جاری ساتو. دویمه خبره په کې دا مخې ته راغله چې هر تحصیل کونسل ویلیج کونسل او نیبرهوډ کونسل هغې دې خپل اجلاسونه وکړي احتجاجي اجلاس او د هغې کاروایي دې مخ په وړاندې اعلی افسرانو ته ورسئ چیف سیکرټري ته دې هم ورسئ او وزیر اعلی ته دې هم ورسئ او هغه کاروایي هغه دې د خپل تحصیل چې کوم چیرمین دی او میئر دی هغه ته دې هم ورسئ. زما عزتمندو تحصیل کاټلن خپل اجلاس وکړه د نن نه یو هفته مخکې احتجاجي بینرې طالباندی د دفتر و هغه هم وشوې. زه د دې هاوس په وساطت سره ستاسو په خدمت کې دا عرض کوم